یو عالم لیکی چه مکه مکرمه که یو سلی مل شو او آغا مو دا مکه مکرمه پا قبرستان که دفن جنت البقی که دا مکه مکرمه قبرستان پاخه قبرونه دی اگه که دا ملی خخی نو اگه پی خپل تاریخ لیکلی که دیکن پا پلان کی تاریخ ملی خخ کدا سی دا مدینه شریفه مکبرم دا اخوڑی ریات ملی کنه پا سوونو جنازی که گی دونه با کم زیزای ای نو آغا سموده پس چه اغیطه پتاو لگی چه دا ملی باز خوری شوی پک نور نور خخی نور نور خخی از پلی پک نور خخی دا دا مدینه منوره قبرستانم دیو دا مکه مکرمه قبرستانم دا غصه دی یو مسلمان من شوی وی مونگ دا مکه مکرمه پا قبرستان که خخ که وی چه خخم که نو سموده پس بیا دیر موده پس بل ملی خخو قبر که نو آخو تاو توی جیسی موده پس بگی بل خخی چی بلی خخو ای که خذب رتاو اگه قبر که دا اگه سلی پا زیبان دی خذب رتاو مولانا شمس الحق افغانی رحمه الله دی خدای پاک پا قبر انوار نازل کی ملکان و جمعات که دانتی موری دلی ملکان و جمعات مسئل آگه کرده یاد را خبر اولمه هم لیکلی ما تا یاد دا خب یاد دا وی چه آقا وی قتل پکی خدا پرتا خدا پرتا دا راقی دا دی دا غنه تا پوسو کو بسم الله الرحمن الرحیم خدا پرتا دا وی دا حج سیزن دی چه کم کسان التا کم غسم چه مقبری تا ما پا خپل لی دلی دی لکه در تاویم چه مقبری تا در نخواقی پا مخصوص وقتی خلق پری دی سار کی دروازه کلو کنو خلق کردی را مکی مکرمه و دا مدینه منواری مقبری تا او ما زگر پری دی بل وقت نپری دی و چه کم وقتی ملی اولی کنه او جنازه سر روان فنو بیا ارسو پری دی نمی را تماشا کرده زکه در تاویم وی چه منگ دا قبر که دا ملی خخونو یو سلی داسی و چه اگو قتل اگا خدو پیجنده وی دا خد خو انگریز دا دل تسکه نمکی مکرمی پدا مقبره که خو انگریز دا دو خود پیجنده دا فرانس انگریز دا اگا سلی دا فرانس ہو دو خود پیجنده مجیب خبره دا دو خود فرانس بود نوانده دا انگریز دا دل تلی قبر کسکه او دیوی چه اگا مقبگی که مسلمان خخکلی دا انشتا لویا پریشانه کی پریوت اللہ علماء و ٹول پریشانه دی دی سالی توی توی او میرا بانی که جتا فرانس تلال شے تدا میرا بانیو که جتا خو آغا تچی ویچی دا خز انگریز رنو تبا علتا کی دا غین معلومات و چی دا سنگا انگریز رنو تبا مکی مکرم میں مقبر کسی کئی او دویم بداو که چی قبر بگو رہے لگا سو دن پری یواز پری دا پتا اسینا دا دل تر آگرے دا سالی علتا نہیں تلے دا سالی چی سنگا لالا اگا گاوندی نے تپوسو کو اور تیوی ستاسو اگا خدا کم دے خاک ملا شوی دوی او ملا دا کم دے دے خاک کلا بلان کی دے کی من خاک کلی دانگ ریزان پر اپلا طریقہ خاکی ویدا پا کم دین ملا دا ویدا دا اسلام پا دین مسلمان ملا دا ویدا خوان ریزا وکانا وی بانگی او زلواری دا ملا جمعات کی لگیا دے اللہ اکبر وی بانگوی چھے بانگی واری دا چانه تپوسو که چه دا مولا سیب سوی ویده وی چه الله اکبر اللہ الویده الله اکبر اللہ الویده یرا واقعی اللہ دا دمر کائنات چه پیدا کردی دی او دا دمر زمکی پیدا کردی دا نو چه دا خود ایک سا پیدا کردی دا دمر عظیم دی نو چه پیدا کردی انکی بیس دمر الویده اشهدو اللہ الہ الا اللہ دی سمانا دا چه دا بانگی وی ویده دا مان چه دا گوی کم چه اللہ یو دی یرا واقعی بادشاہ کیم کی دو بادشاہ شنو نظام نہ چلے گی نو کہ خدایان دو شنو دا نظام بسنگو چلے گی ٹھیک وائی اشہدو ان محمد الرسول اللہ دا دی سمطلب وی دا دیوی چی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا خدای رسول دی وی رشتیا خبر دا دا خدا چی مونتا دا ہر چای وستازی وی چی خلقو تیلے گی نو سب بدا نلک لاغی وستازی مونتا را لے گلی دا غی بانک ہو جاغی خز کلمو مسلمان شو یارو درے گدا سے تسنگ تا پوسو نہ کہ وی آغا خزا گاوانڈے ما دا مکی مکرمی قبرستان کی لی دلی دا چی قبر اوکن او خخے کا آغا مسلمان علت دا فرانس پا مقبرہ کی پروت دے ادل تر آغا لی دا دا علت تلی دا
فرانس مقبره کې پروت دی. وی خبره ټیک ده، وی خزه ده فرانس ده مسلمانه ده، بے شک دے کہ خوشک نشتا استاد مسلمان دن تراغلے دے خزه نه والے تپوسو کو وارا مسلمان وی دا سالے کافر مرد کہ مسلمان وی نہ مسلمان مرد وی خاغه خودینا التا تلے فرانس ده دا انگلینڈ دا انگریزانو مقبره ته تلے دے سو وجہ کی دیشی وی یو کار کی دیشی یو کار کی دی شیدا کہ دی بلوی بے ودسمہ کہ کلم مبتلا شو بی بی لا باور غیر شریعت قانون دا کہ سڑی اولام بی شریعت قانون داری کہ سڑی غسل کی اولام بی وی دا بوی یا رخو دا انگریزانو سخ نظام دار اولام بل پکی نشتا یا را دا انگریزانو ساجیبا نظام دے اور اولام بل پکی نشتا او دا خودیر گران کار جا سڑی ار وقت لام بی وی ما بوتو چو خودی تو کور دا خبر متوا وی نیرا ساجیبا نظام دے چلی لمبل پکی نشتا گورا صرف دی یو ٹکی تے خویلی دی کہ دا انگریز سخ قانون دے و سخ نظام دے چلن بل پکی نشتا نو خودے دا مرگ نفس راونی و داغی پاگا مقبرہ کی دا انگریزان ورد خاکتا اوچھا تے کر او چھے کم دا اللہ دا نم تعظیم کنو کم دے لے روڑا دا مکہ مکرم قبرستان لے روڑا جناب چھے دین دے اسلام مگردو او حضور پاک دے خپل پیغمبر ہو گنا دا نبی علیہ السلام طریقے سر بجن دے رہے دا سر کنا او دا اسلام جلان دے بجن تیرے او کنا تو اینا مڑا دا انگریزانو دا شکل خو خشتری جامعہ سونا مزیدار دا او دا طریقی سونا خشتری خوراکی سنگ دا والال مزیدار دے او دا متیاد چی دا پولال کئی او دا نیم پرتوگو کناتی و لڑی دا سونا مزیدار دے نوچے دین دے اغا خواق کا یقین مسا تبیا گوارے قبر نفس دی پتہ نلگی کدین دی واخ دی واغا بشتر دی پا قبرستان کی دی